هذا هلال شو هو اسولة الدكي قوم ما زكي ولا لا بختي او دا بطبخي بخيجي او دا انجتاي واه بختي تي كلا بخيشي نبيا با دا دي نمبري سري خيال له دا چې کوم ده دا مچای دي سو دې مچای هم ساتلې مچای هم ساتي او دې سره سره دا هم یو بل پیټای دا او دای بل پیټای دا سو دې مچای هم دي او دای بیٹک ته او دای زما کنه باندې پټی دي دا وسر نو اخلا او تر دا بار چې کوم غر ده ټوټل تر د دې غر پورې دا سي دا ټول بدی پری منس کې چې دا کومه ایریا ده دا ټول د دیو ده دا به کې وکړه دې ټیک دی دې سټ ته هم خټه بي خيخ کته او دا غږ کې تنور دې دې ځکه موږ زب هوا کله او دا چې کوم دې تنور دې او دا اخ پای چې کوم دې دا غه خر دې خر ما سم دې زکه دلته مطلب سوداګانی راوړي نو دا په دې لار راتک ډېر ګراني په دغه وجه خر ساتل دلته ډېر ضروری دي د دې د بيزو کمره ده او بيزي هم خو بلا بيزي تقریبا څلوي خوانځوس بيزي دي او دا سيز زرق زرقا زرقان یو دادې او یو دادې خدا یو لوند یاره ا پیټی چې کومه بار د مچو د سیرنه نو هغه سیدل ته سیستم کړی دی دنه بیا پدې کې مچي او دلته د پتیلې سر وته هغه کړی بیا د دنه نه دا راخلی سٹارٹ شو او زما کمل گرے چو اگر آور سیدو او مخی سے چکم دے چیلے زبہ شو او رید شو او تیار شو شوروا او دسیرلی غوخا او دتنو روٹائی واو او غزینا یو دل بیارا رون شو یو او خیجو با دقا ونو شاہتا حباس تلیم رالا ان شو یو او هرالو د اوه کورنا ډیر دا غرمو چې دا غرو بیا وځ دا سیرالو دا زمو بیا هم دا ډیر کوي والا او دا سیرالو او زوبا اوه کورنا ته تلګ ډیر پاسې دی دا وهل نه بعد بلار باندې دا قسمه سیزون راځي چې دلته کم خلک ګډه بيزي ساتي غوتی وبس کې حوزه مونږ دا دوا رونام دیونو بوس کړي فاینلی مونږ راور رسیدو دا کم غرنا دا غرم وو بیا دا شاده دغه وو بیا دا دینه شاده دا بل غر وو او راور رسیدو دلته او زوبا په دې غرونو کې کورونه دي کم دي دا دي یو دا غر شو بیا ور پسې دغه شو بیا پسې دغه شو بیا دغه شو بیا هغه شو دا ټوټل لارې مونږ داسې وویلې او رالو دا د لږ اوار غوندې کېدی دلته سر ریسټ کو او کسان یو شپږ کسان یو نن او زه به مخامخ دقه پورته فاینلی مونږ راورسېدو ماشومان هم ناست دي پوری راڑا پشا اڑی لڑے رگ رہا تھا
بسم الله پدی کې بابا دې تا بابا اول بابا دې کې پړخ کې نه ول پړخ یې راسته داسې زبونه چې دا بل کس وځه دې چې له ولې برابرې ای لکه نمرې ها ستاپ کړو او دا سٹارټ شو څه ټیم پورې خدا په خپل ځي خدای دې نه پاتې دې موشن ماتېږي